او د هغې انتقال چې کوم دی دا دی د 540 کنال په هغې کې 102 کنال چې دی دا انتقال شوی دی نو هغې باندې هغلته یو APC کال شوه چې په هغې کې ټولې پارټیانې وې JUI QWP پاکستان پیپلز پارټي زمونږ تحریک انصاف دا غونډ په هغې کې او دا یو مطالبه وشوه چې دا انتقالات ته چک کړي شي چې آیا دا ټیک دي او که دا غلط دي او هغلته کنسټرکشن پې چالو دی نو د وخت سره مونږ حکومتي پارټي یو د ټولو پارټیانو مونږ ته دا ډیمانډ هم وکړو چې په دې کې تاسو خپل افرټس وکړئ چې دا شی سر ته مو رسي او دود کا دود پانی کا پانی شي چې څه حقیقت چې هغه مخې ته راشي نو په هغه سلسله کې نن زه د دې حلقې نه MNA زما دغه ذمواري ده عزیز الله خان زمونږ د هغې حلقې نه چې کوم ځای کې په مقبره کې دا کنسټرکشن روان دی دوی د PTI په ټیکټ باندې الیکشن کړی ارشد اصغر خان چې زمونږ د هغه یونین کونسل د PTI صدر د دوی د طرفه د مونږ د درې واړو طرفو نه مونږ نن DC صاحب له درخواست ورکو او ساده درخواست په دې شکل چې لومبې خو د فارن دغه کنسټرکشن بند کړی شي او په دې کې د یو انکوایري کنډکټ شي کو چرې د انتقال صحیح وي او ټیک وي نو دا دی بیا خو د مالک حق دی هیڅوک یې ته نشي منې کولی خو کو چرې دا انتقال غلط شوي او دا د مقبرې د وقف ځمکې نه انتقال شوي نو بیا چې چا دا انتقال کړی دی نو د هغې خلاف ته انکوایري وشي د هغې خلاف ته اکشن واخیستلی شي او دغه ځای د واپس مقبرې ته اوزګار کړي شي ځکه چې دا د یو پارټی د یو خاندان د یو کور د یو محلې د یو کوڅې یا د یو کس ذاتي خبره نه ده